فرنسي ده توصيل روانه ده ولی کزه جرمنی ته راب شم به تو جرمنی ته راځه جرمنی زما اے قسم په الله دویم والله کزه دلته ورکو ما جرمنی کې لټوي اته به د ورور په کور کې ناشې ما ته مشي کې ته نه جرمنی کې زما د پلار خور الته زره کور دا پلار خور نه قربان شم آی کیس یو ستا تمہاره تمہاره د پلار خور نه وسه چې دلته تناست دی دې کې او دلته ناو پلینګ اپل میوزیک وا ته چپ شه د میوزیک بچی ته نه ولا والا کبان دا کاکا نا اوسپد حسین یو په لستای وزما هو حسین ټیک ټاک اولی وته وایا چې تا له بردل تنا شیر اولم وا کیا بات ہے انسان را تګ مهم نه ته ما د پاره یې شی مرول نه زما دا سي عادت نه دا زه چې هر چیرته زما یو چې شی نه چې زما د پاره یو څلور پنځه خوږی خبرې راول چې ما دلته کینې د شګې اولی ولا ولا قسم تشبه خاندو كخيني خير بدا سربرايز ام زتا تا وركم چی شي وركم الاختيار در تا يام چی شي ان شاء الله ان شاء الله حمد ولكم ماشي ان شاء الله زج جرمني ترازم زمي مال اراده مدا زدر مالا زكل لاشم جرمني تا چزز څنګه لکه ویزا هغه واخلم پاس چې ته ټیکټ وغيرها اخلم بیا زه تا تیار زه پنځم تاریخ باندې پنځم تاریخ پورې دلته چې زما بډه ده صحیح ده بعد پنځم تاریخ نه ما ونه ګوري چې ولولا بچیر ته وری کی ولې د ټول سلامونه علیکم سر د دنیا ایمو اراده وکنه خبرته کا سوالي ایمو اراده مکمل وا چې زبل خارته لار بشم او اراده مې اوس مکمل اے دا روپا پار پنچ کې ناشته ولي ولا بازري جار جار ولي جار مای بی خو کد د دې نه با ته ماته داسې خبرې وکړو کنه نه کوم څوک چې وسی په سبد وای ام بد بکای څوک چې د وسی غیبت کوي ام بد بکای وسی څنګه وویل دا غي وختان داسې زړه زم فوکا وا دو سيد اختانو نه قربان وسای قسم په الله مری قران شیطان امر له وسوسې را کوي بي ځای سي پټو دغه ما کو غيبت ما کو والله قسم يو سړي ډېر خي خجي نه دوستان وعليكم السلام شکر چې اوكي زه زما شران خو تاسو سره کېني تجربه بدیم سي واشي والله والله اوکے زه سبب بهر زما ښه تعال پر یو گیفت راولم ما ته پرفیوم ډیر خوان درکې ما سره پرفیوم ډیر زیاده ده زه پرفیوم نه مګم ولا ما نه خصو بوی نه دي پرومې می پرومې می ومګم نه هغه خبره نه دا کورونه د دې مطلب دا نه چې تعال نه نه بوی ورو ما له دې راځي به شي زه ومګم قسم دې ما زه تعال پر ټاپ برانډډ پرفیوم زما فیورټ اوسای اتره شي دا زما نه فار فیورټ دې اینی الکان 50% شریک شو نره سړی زامن دي نره مړی مې دم خلګ دي نو دا دلته چې په ټیک ټاک کې ټول خلک به جیلس کیږي هغه چې شه ټول جیلس کیږي لخ دی لعنت په چاغه چې کس باندې ټول جیلس کیږي پرې دا چې جیلس شي کنه یس یس نو پرابلم ریمره ته کو نه راکې چې 50% شریک کیږي ته پاکستان کې ناز دي سوک ड्रीमर मैसेज हो गुल मुझसे इधर डेरे खुशहाल है इधर से पसमा का किया ना अरे तो चीज़ ये है ए बच्चों ए चीज़ जो मैं कहन पता चीज़ मैं कहन I don't know what is this called دل دبر یو بل سره ماری پیم شو سې زما ما او پیجن زبتا او پیجن زب به خلکو تم چوسې رشتې جنې دا سمدا زه هوټل پر پر اختیار ازم ادریس سوک دا ادریس نه په کوم دل ټول ولې امریکا ته ځه امریکا ته نه ځم دل ته ټول مطلب کې ادریس ادریس سوک دا تدریس پیجن کوم ادریس نه پوهم ادرس